Assalamualaikum. Nan zamunga topic the adjoint of a matrix. Define as change the place of main diagonal elements and change the sign of secondary diagonal elements. For example, کو زموږ سره یو matrix وي او د هغې مونږه adjoint find out کول غواړو نو د هغې چې کوم main diagonal elements دي د هغې به مونږ پوزیشن چینج کو او چې کوم secondary diagonal elements دي د هغې به مونږ ساینونه چینج کو. فار ایگزامپل زموږ سره یو میټرکس دی میټرکس A په هغې کې ایلیمنټس دي A B C D. په دې کې دا A او دا D دا په مین ډایګنل باندې دي او دا B او دا C دا په سیکنډري ډایګنل باندې دي. نو کوم مونږ د دې A ایډجاینټ فایند آوټ کول غواړو نو مونږ به ایډجاینټ آف A ولیکو. ایډجاینټ آف A از ایکول ټو چې کوم زمونږ سره مین ډایګنل ایلیمنټس دي د هغې به مونږ پوزیشن چینج کو. د A په ځای باندې به D ولیکو او د D په ځای باندې به A راشي. د B پلس دی دا به ماینس B شي. دا C پلس دی دا به ماینس C شي. دا زموږ سره ایډجاینټ آف A راغی. فار ایگزامپل زموږ سره یو بل میټرکس دی میټرکس B په هغې کې زموږ سره ایلیمنټس دي 2 -1 3 4 او د دې مونږ ایډجاینټ فایند آوټ کول غواړو نو پیله به مونږ ولیکو ایډجاینټ آف B از ایکول ټو دا مین ډایګنل ایلیمنٹ په مونږ پوزیشن چینج کو 4 2 او د سیکنډري ډایګنل ایلیمنٹ په مونږ ساینونه چینج کو. دا -1 دی دا به +1 شي. دا +3 دی دا به -3 شي. فار ایگزامپل زموږ سره یو بل میټرکس دی میټرکس C په هغې کې ایلیمنټس دي 1 4 2 8 او د دې زه ایډجاینټ فایند آوټ کول غواړم نو ایډجاینټ آف C از ایکول ټو د مین ډایګنل ایلیمنٹ په پوزیشن چینج کم 8 1 او د اپ ډایګنل ایلیمنٹ په ساینونه چینج کم -4 -2. نو په ننني لیکچر کې موږ دا زده کړل چې ایډجاینټ څه ته وایي او ایډجاینټ به څنګه فایند آوټ کوو.